احوال پرسی و دید بازدید است. و دوم هدف ما دید بازدید و شنیدن مشکلات مسئولین ریاست زراعت و کسانی که در این را و در بخش زراعت کار میکند از قبیل دهقانان و بازگران و مالداران و مؤسسه خیریه و تجار ملی در این ولایت سرمایه گذاری نمودن و تحسیصات زراعتی را پیش بردن. از اینا تشکر کنیم و مشکلاتشان را از نزدیک بشنویم و درباره حل مشکلاتشان و تصمیم بگیریم و مشکلاتشان را حل نماییم. در مقدمه درباره آبادی وطن، مهم چیز امنیت و حکومت است. شما در جریان هستین در این 40 سال بیشتر انقلاب وطن ما ناامن شد و جنگای تحمیلی به سر ما تحمیل شد و سرمایه گذاران ما نتانست در این وطن سرمایه گذاری کند و حکومت هم نتانست در این وطن آبادی بسازد و خارجی ها و بیگانه ها در وطن ما حمله نمود و زیربنای وطن و آبادی وطن را برهم زد و ملت ما را مهاجر ساخت و وطن ما را تخریب کرد. و الله جل علا شانه امارت اسلامی را پیدا کرد و در مقابل اشغالگران و در مقابل آمریکایی ها و ناتو و همپیمانشان جهاد را ادامه داد. به کمک شما ملت قهرمان افغانستان و خصوصا ولایت قندوز و ای اشغالگران را خار ذلیل کرده از وطن اخراج نمودیم و الله جل علا شانه با مجاهدین و ملت قهرمان افغانستان همکاری کرد و کمک مهربانی کرد و این ابرقدرت جهان را رو به شکست کرد و از این وطن بیرون تاخت. و شکر ای را ادا کردن به ما و شما لازم است، هم به مجاهدین امارت اسلامی و هم به ملت و هم به تجار ملی و هم به جوانان این وطن باید که لازم است شکر این نعمت را باید که به جا بیاوریم. و شکر این نعمت چی هست؟ هر قشر مسئولیت داره این شکر را ادا نماید. علمای کرام و محاسن سفیدان مسئولیت داره باید که در ملت توصیه کند و ملت را پشتبانی امارت اسلامی بگرداند و حفاظت امارت اسلامی را باید بکند و امارت اسلامی مستحکم شود. و وقتی که امارت اسلامی مستحکم شد امنیت برقرار و می توانیم که این وطن را آباد بسازیم. و همچنان مسئولین امارت اسلامی باید که این شکر نعمت را ادا کند. الله جل علا شانه به ما کمک کرد و این قدرت جهان را، بلکه تمام جهان اینجا جمع شده آمده و جهان کفر، این را شکست داد و باید که شکری ادا شود. شکرش یاسته خو باید که به خدمت این ملت شود و مشکلات این ملت را باید که ادا نماید و امنیت این ملت را بگیرد و
امنیت و مال و جان و ننگ و ناموس وطن را این ملت را باید که حفاظت کنند. شکر مسئولین امارت اسلامی هست و همچنان تجار ملت هم باید که شکر این نعمت را ادا کنند. اینا هر روز به تهدید و اختطاف و تکلیف و از دست دزدها و از دست بیباکان و زورمندان پریشان سرگردان بودن و الله جل جلاله شانه این امارت اسلامی را به وجود آورد، در سر تا سر افغانستان امنیت را برقرار کرد و امنیت مال و جانشان را برقرار کرد. باید که شکر این نعمت را ادا کنند. شکر این نعمت همی است که باید که در این وطن سرمایه گذاری کنند در هر بخش، خصوصا در بخش زراعت، چون که ملت ما 80% زراعت پیشه هست و وطن ما هم مناسب زراعت هست و خصوصا این ولایت باستانی قندوز از هر چیز ای مناسب زراعت است. آب و هوای خوب دارد و آفتاب خوب دارد، زمینای خوب دارد و ملت زحمتکش داره، دهقانان زحمتکش و مالداران زحمتکش دارد. لیکن یک چیز نبود و امنیت بود. امنیت را هم الله جل جلاله شانه با ما ارزانه نموده و حال وقت خدمت سرمایه گذاری و زیربنای زراعت را جور کردن است. جنگ گذشت، حال وقت خدمت وقت آبادی است. باید که تجار ملی ما سرمایهش از بیرون بیاره در این وطن سرمایه گذاری کند. انشاءالله ما به شما اطمینان میتیم امارت اسلامی پشتوانی دهاقین و سرمایه گذاران و تجاران است و حمایت از هر طریقی که ممکن هست انشاءالله و حمایت امارت اسلامی میکند. زمین های فراوان داریم، در اختیارشان میمانیم. آب هسته و زحمتکش مردم ها، نیروی بشری و نیروی خدمتی ما خسته ناپذیر است، از صبح تا به شام کار میکنند و این وطن آباد میشه. و به فکر این نباشیم با ما کشورهای خارج میایه با ما اینجا سرمایه گذاری میکنه، آبادی وطن میکنه. شما در 20 سال گذشته دیدین اشغالگران آمد به همراه نیرو و قوت خود این وطن ما را اشغال کرد و پولای هنگفت را هم از بیرون به خاطر افغانستان آورد. لیکن اونا همیشه به خودشان حیف میل کرد، به نیرویشان، به عسکرشان و ای تو یک چیز را نساخت. و ای بعد از رفتن او با ما و شما فایده بکند، یعنی ما و شما از او استفاده بکنیم. همین تو چیزها را ساخت که تا وقت خودشان بود و تا رفتنشان همه چیز خراب شد. میبینین که سرک حلقوی را، این سرک حلقوی را ساخت، میلیاردها دلار اینجا مصرف کرد، لیکن تا رفتنشان سرک ها خراب شد. و همچنان شیهای را ساخت که تا وقتی که بود مثل یک بار مصرف خودشان استفاده کرد، بالا شد رفت. و پولهایی که آمده بود خودشان به همراهشان برد، یا اینکه به همو کسان داد که اونا دست نشانده اونا بود و همه سرمایه گذاری را در خارج جور کرده بود، در کشورهای خارج. وقتی که افغانستان توسط نیروهای امارت اسلامی فتح میشه، لیکن همش به بیرون از کشور میره، اونا تابعای کشورهای دیگر را داشت و اونجا رفته حیف میل خود باز اونجا شروع کردن، تبلیغاتشان را شروع میکنن. لیکن در وطن ما هیچ چیز را نساخت. به او منتظر نباشیم که کشورهای خارج با ما یک چیزی، با ما تجربه شد. باید که ما خود ما باید که کشور خود بسازیم و کسی با ما کمک میکنه یا نمیکنه، خود ما باید که زحمت بکشیم از خاک خود، از زمین خود، از آب خود، از هوای خود، از شمس خود باید که استفاده بکنیم. انشاءالله ما به شما وعده میتیم
امارات اسلامی کم وقت میشه خو افغانستان را تسلط کرده، در سر تا سر افغانستان امنیت آورده و خارجی ها را خارج ساخت، بیرون کرد، شکست نظامی و شکست سیاسی داد به اونا. و یک چیز دیگه باقی مانده خو بر علیه ما جنگ شروع کرده، شما در جریان هستید. او جنگ اقتصادی هسته، سرمایه ما خو در بانک ها بود، اونا را مسدود کرده، بانک ها را سیستمش بند کرده و تظاهرات اقتصادی را به سر ما کرده و کوشش میکنه تبلیغات را جور میکنه به این و آن، یعنی حکومت همه شمول باشه و زنا را باید که اجازه بده و فلان کنه و مکتبه را شده. این یک بهانه هسته، این کشور ما هسته، حکومت ما حکومت همه شمول است. همو فاسدایی که در حکومت های قبلی بود او را ما قبول نکردیم، همونایی که در رأس حکومت بود، لیکن ما تحت همهش موجود است. مامورینی که در این وطن خدمت کرده، در این وطن زحمت کشیده، تحصیلات عالی دارن، مسلکه هستن و مردمای متدین هستن، همراه ما هستن. شما در وزارت ها، در ریاست ها ببینین، همون کسانی که قبلا کار میکرد همونا حال فعلا هم هستن، کادرها هستن، مسلکی ها هستن. ما از اونا استفاده میکنیم، از علمشان، از تجربهشان ما هرگز رخصت نکردیم. و همچنان ای اعلان رو کردیم که کسانی که یعنی از ورخطایی بیرون شده رفته، سرمایه گذارا باشه، کادرها باشه، تحصیل کرده ها باشه، بیاین به وطنشان. امارت اسلامی به اونا عفو عمومی کرده، هیچ مشکل به اونا وجود نداره، بیاین ای وطنشان آباد کنن و تجارا سرمایهشان بیاره، امنیتش به دوش امارت اسلامی هسته. انشالله سر تا سر افغانستان امنیت هسته، خصوصا به این ولایت هایی که ولایت های پیشرفته، ولایت هایی که مناسب زراعت و مالداری هسته، امنیت برقرار است و ایش مشکل وجود نداره. گودام افغانستان است. پیشتر آجی صاحب گودامشان یاد کردن، گفتن یعنی 100% ای ولایت دهقانا هسته و مالدارا هستن. الحمدلله ما شکر میکنیم ای آبادی هایی که در این ولایت شده از طریق حکومت نشده، حکومت بمباری کرد، مدارس را خراب کرد، مساجد زد، تویخانه ها را زد، ظلم کرد به سر ما مردم، لیکن همین تجار بود، همین ملت بود ای آبادی را اینجا کردن، همین ملت و همین تجار کرده، لیکن حکومت هیچ چیزی را اینجا جور نکرده. اونا صرف حیف میل کرد، باز کندز بسیار تخریب کرد، جوانای خوب و جوانای قهرمان ما را شهید کرد، از آن جمله شهید ملا عبدالسلام آخوند، یعنی در سطح افغانستان یک قهرمان، یک جوان غیور و یک جوانی که یعنی کفار را به لرزه آورده بود و او را به شهادت رسانید، هرگز از یاد ما نمیره. و به شما اطمینان میدیم در بخش زراعت و مالداری به حیث مسئول وزارت زراعت و مالداری، هر چیزی که به دست داشته باشیم، امکاناتی که در وزارت زراعت هست به اختیار دهقان و مالداران و تجاران و کسانی که در بخش زراعت و مالداری کار میکند، انشاءالله به خدمتشان میمانیم و هر چیزی که از وسط توان ما باشه. از او پیشتر ملت هم از ما تقاضا نداره، ملت همان اندازه میخواهد که از وسط توان ما مردم باشه. در بخش زراعت کوشش میکنیم و تخمه های اصلاح شده و تخمه های تصفیه شده و تجربه شده را انشالله در این وطن بیاریم. ای 4 ماه یا 5 ماه میشه حکومت ما هسته، از شما یک مقدار وقت ما میخواییم. چرا که در 4 ماه 5 ماه هیچ کس نمیتونه خود تمام مشکلات حل کنه و پره کنه و وقت میخواهد. از شما انشاءالله به شما وقت به ما بیتین، انشاءالله ما این چیزا رو آماده میکنیم. اگر داشته بودیم که پیشتر رئیس صاحب
زراعت ولایت کندوز به شما کارایی که به این چهار ماه کرده بود به شما اینجا بیان کرد. الحمدلله بسیار کارای خوب شده. به این پنج ماه ای اندازه شدن، یعنی ای تقریبا بگین که دیگه خارق العاده است. یعنی هیچ حکومت بیایه ای اندازه نمیتونه. باز هم ما کوشش میکنیم ای کم است. لیکن ای جنگایی که به سر ما تحمل شد ما را عقب زد تا که به پای خود استاسم و با ما هم وقت میخواهد. از شما وقت میخواهد. انشاءالله در بخش زراعت وسایلی که ماشینالاتش هسته، تخمش هسته یا دیگه تجربه ها هسته و تعلیم دادن کدرهایی که یا که مسئولین پرسونالی که در زراعت کار میکنه ای وقت میخواهد. از شما وقت میخواهد. و ایتو وقت نمیخواهیم که ما دست خود بسته کرده باشیم. اما اندازه ای که داریم ما حرکت میتیم ما. چون که شما ما را تجربه کردین در انقلاب. 20 سال انقلاب با ما هیچ کس کمک نمیکرد. ایتو نکردیم خود دیگه بشینیم تا خارجی از اینجا بیرون شوه. ما از هر چیز استفاده کردیم. آخرین درجه ای که ما استفاده کردیم استشهاده بود. شما در جریان هستید. یک قربانی بزرگ است. هیچ نیروی نمیتونه خود استشهاده را بکنه. به سینهش مین بسته کنه بره و در مابین کفار خودش انفجار بده. خودش هم میفهمه، خودش هم شهید میشه. لیکن در بخش اقتصاد هم ما انشاءالله همه اندازه کوشش میکنیم. هیچ وقت ما آرام نشستیم. شما در جریان هستیم که تقریبا یک 20 روز 25 روز میشه سفر ما. از ولایت فاریاب گرفته و سرپول و جوزجان و مزار و سمنگان و بغلان و امروز آمدیم به کندوز. ما نشستیم. پیشتر چند روز پیشتر معاون خود روان کرده بودیم که باید که برین همراه دهاقین و همراه کسانی که در زراعت مصروف هستن به اونا اطمینان بدین. انشاءالله ما به خدمتشان هستیم. واقعا در زراعت چند چیز لازم است. یکی خود زمین است، ما و شما فراوان داریم. و دوم آب است. الحمدلله به این ولایت هایی که اینجا بغلان است، تخار است، کندوز است، اینجا آب فراوان داره. و لیکن در آب مدیریت صحیح نشده. ما هم نو آمدیم. انشاءالله مدیریت صحیح میکنیم یابا. بندار را جور میکنیم بخیر. و چک بندار را جور میکنیم. و انشاءالله کوشش میکنیم که در جایی که اگر آب بالا نمیشه شمسی ها را پیدا میکنیم، سوله را پیدا میکنیم بخیر. زیر زمین آب است. از اون استفاده میکنیم. از هر بخش انشاءالله ما کوشش میکنیم باید که در زمین باید که آب باشه. چرا که اگر آب نبود او زمین آباد نمیشه. الذي جعل لكم الارض فراشا والسماء بناء وانزل من السماء ماء فاخرج به من الثمرات. الله تعالی به ما شما به قرآن خبر داده که تعلیم داده است. یعنی الله همو ذات است که جعل لكم الارض فراشا، زمین فراش، زمینی که فرش هوا راست به ما مهربانی کرده گیست. و سماع بینان، آسمان به سر ما استاد کرد. و انزل من سماع ماء، آب به ما نازل کرده. و اخرج به من ثمرات. این تعلیم است که دیگه به ذریع آب به شما کشت زراعت بیرون میشه، میوجات بیرون میشه و شما رزق شما هست. الله جل علا شانه به ما تعلیم داده گیست. تعلیم قرآنی است. و درباره مدیریت آب انشاءالله کوشش میکنیم بعد که عصر شوه، معیار شوه به هر طریقی که باشه. نهرها میشه یا اینکه جویها میشه یا اینکه چاها میشه یا اینکه قطره‌ای میشه. در عصر حاضر قطره‌ای آب پیدا شده. یعنی از آب کم بسیار زیاد استفاده میشه. و انشاءالله در این باره ما پلان گذاری داریم و کوشش داریم که ایره به وجود بیاریم. بعد از او آب کود کیمیایی دوا است و دوایی که وطنی باشه یا اینکه کیمیایی باشه به این باره هم ما انشاءالله کوشش میکنیم. این کشورهایی که خارج هستن به سر ما هر رقم تعذیرها را به سر ما وضع میکنیم. و دید که افغانستان آرام شد، امنیت شد، مردم به زراعت رجوع کرده. در حال دیگه در بازار جهانی
کود کیمیایی را قیمت زیاد میکنه یا اینکه دلار را قیمت بالا میکنه. این تحذیرات هست به سر ما. انشاءالله در مقابل این تحذیرات هم ما پیشتر گفتیم که این جنگ اقتصادی است بر علیه ما. ما درباره جنگ اقتصادی هم انشاءالله آماده هستیم. نیروی ما آماده است، مردم ما آماده است تا اینکه این دشمنا را در جنگ اقتصادی هم باید شکست بدیم. دلارش هم شکست بخوره و بازار جهانیش هم شکست میخوره. این کشورهای خارج است به سر ما رقم رقم مشکلات جور میکنه، لیکن در افغانستان هیچ وقت کامیاب شده نتانست. در وقت انگلیس ها هم همیتون جنگ ها را کرد شکست بردن، در وقت روس ها هم همیتون شکست بردن، در وقت امریکایی هم شکست بردن. دنه شو د کاتو د پښیلات پاساس دیوالي سه پامکاری باندې د نور ورګانو پامکاری باندې منګه دی دولت کومه کې ډیر دولت کومه چې هغه غصب شوی وي زورواکو غصب کړی وي منګه هغه تثبیت کړلې او د ځنګلونو او مالچرونو ویجاړولو هغه مخنیوی هم کړی نو موږ سره والي سه محترم پوره هم کار ده الله دې ته اجر ورکړي کمانډان یې امنیت صاحب دغه چې موږ کوم وخت دوی باندې غږ کړی دوی موږ سره پوره همکاري کړې الحمدلله چې موږ له دوی سره پوره دا او یو بل نه الحمدلله هر وخت چې همکاري مو غوښتې ده هغه په هغه وخت او وروستۍ باندې سره همکاري کړې نو د کندز په دې خپله مرکز کې بغیر له ولسوالیو نه دا کار زموږ اوسې دمه رالي روان دي دا د هیئتان د هغه غصبیت زموږ چې کوم تنظیم د ولایت هیئتان زراعت ده مندانې د شروالۍ د دې ټول آیتان هغه ګرځي او خپل کار ته ادامه ورکوي نو تقریبا 15,000 جربه ځمکه په ولایت کې مرکز کې موږ تثبیت کړل چې خلک غصب کړي نو دا موږ تثبیت کړله خو د دې عملي راوړل بیرته د امارت او د دولت بودیجې ته نو هغه بیا د تاسو کار ده په دې کې تاسو موږ سره همکاري کوو د مقاماتو د تاسو د هدایت په اساس موږ د سپینزر ټول هغه ځمکې چې موږ سره وي څو کاله مخکې موږ په اجاره ورکولې هغه موږ بېرته ورته تسلیم کړلې نور په تحقیقاتو کې تحقیقاتو فارمو کې موږ غنم کرلې د استوي او مورني تخمونو تولید په خاطر باندې د هغه تاسو بیا نږدې راکتی اوسئ الحمدلله په ډېره پراخه پیمانه موږ دا کار کړی او دلته موږ سره په تحقیقاتو کې چې کوم د تحقیقاتو مدیر ده او نور مدیر صاحبان موږ سره په دې کار کې پوره همکار دي او موږ له دوی سره د دوی مشکلات ته په وخت زندګي کړې دوی سره کوم مشکل وي هغه موږ ورته تر خپل وس پورې حل کړی ده د زینتي بوټو او مسلم نیالګیو تقریبا موږ 30,000 نیالګي په پورې کې شته او دا کار اوس هم جریان لري تقریبا د دغه ډلو په سلام تاریخ ومنګا د دې تولې شروع کوو ټول هغه دولتي ځایونو ته کومه کاتب دي کومه دارې دي نور دولتي مثلا ځایونه دي ټولو ته منګا دا تولې کوو او بلا وځه تقریبا شپږ زره لیتر زمني تیل منګا تولې کړل د دې لپاره د باغونو لپاره چې هغه د امراضو مخنیوی کوي شپږ زره لیتر تیل چې له مرکز نه منګا را لیږل شوي وو زراعتی ولایت غواړو باید په هر عرصه کې تاسو موږ سره پوره همکاري وکړي او موږ تاسو همکاري ته ضرورت لرو او بل کندوزیان خپل حق د نورو ولایتو غوندې تاسو په حضور نه غواړي ځکه زراعت مخکې دا 20 کاله کې هیڅ کوم خدمت نه ده کړی زراعت وزارت چې کوم پروژې راغلي یا کوم شیان راغلي هغه یې په خپلو منځ کې مثلا تقسیم کړي دي ولس ته خدمت نه ده شوی نو ولس هم دا تقاضا کوي چې اوس مالی راغی په دې وخت کې دوی ته باید پوره خدمت وشي خاص کر د کندوز سربندونه د کندوز هغه نهرونه بندونه باید دا په پوره توجه سره په پوره معیاري شکل سره دا باید ودان سي نو د ولس او د موږ غوښتنه له خپل مشرانو نه دغه ده الله جل جلاله وکړي چې
دغه سلکه څنګه چې اوس تاسو راځي او د موږ پوښتنه کوي نور هغه مشران د امارت مشران راځي او د موږ د نورو هغه ځورېدلي ملت هغه پوښتنه وکړي الله جل جلاله دوی ته اجر او د موږ ډېر تجاران دي د کندز نه روان دي اوس باور وکړي په ازبکستان کې سرمایه ګذاري کوي په ترکیه کې سرمایه ګذاري کوي زه یې پېژنم هغه باید راتاو کړو د خپل وطن ته ولې دا پیسې د باندې لاړې سي ولې د موږ مهورونه په مهاجرتونو کې په یخونو په واورو کې مړه سي بنا دا ټول اړتیا ده چې موږ خپلې دښتې باید بېرته په یو منظم سیستم باندې په یو ښکلي سیستم باندې مدیریت سي جوړې سي آبادې سي او د باغدارانو په اختیار کې اوږدمهاله اجاره ورکړل سي له دې کار سره هم د دولت عاید لوړیږي هم خلکو ته د کار زمینه مسایدیږي او په عین وخت کې تر ټولو مهمه دا ده چې د وطن تولید لوړیږي دا ډیره اړینه ده ګورئ دې لپاره باید یو میکانیزم جوړ سي د دې لپاره باید یو سیستم جوړ سي چې څنګه وکړی سو اوږدمهاله اجارې دښتې ورکړو د ظاهر شاه او د بل په وخت کې خاصبور په نوم د الفچار په نوم په بعضې نومونو ځکې ورکړل شوي دي چې هر هر ولیس و صاحب لري یوه ولیس ځمکه اوس بیا صاحبه نه ده موږ دا وایو چې امارات حکومت دې لطفا دې لپاره یو طرحه جوړه کړي یو منظم سیستم دې جوړ کړي چې دغه دښتې څنګه دغه مالدارو ته یې په اجاره ورکړي داسې یو سیستم ورته جوړ کړي چې هماغه چا سره دي باید باید جوړې سي آبادې سي او که څوک یې نه آبادې بل چاته خوځې کړي سي آبادې زه وایم چې یوازینۍ لاره د اقتصاد د بدلون دا ده چې موږ له دښتو نه کار واخلو او وینځه کې خو لګیا دي هر سړی خپله کړي او په زمن کې د بازاریابي لپاره باید اوس نه کار وشي د بازاریابي لپاره یې باید تجارانو ته د قراردادونه وسي په دې باندې باید قوي کار وسي چې تر څو دا جوړ شي نو په عین وخت کې د باغداري په څانګه کې جناب وزیر صاحب باید داسې یو سیستم را جوړ سي چې د ترویجي نوي باغداري ته باید مخه کړو یعنی هایډینسټي ورته وایي چیلۍ ورته وایي موږ اوس هم په زاړه میتود روان یو په باغداري په څانګه کې اړتیا ده چې باید تغییرات راسي باید تغییرات راولو باید په دې باندې کار وسي هغه موسسات سي په زراعت بخش کې کار کوي هغه موسسات یا ډونران سي تاسو ته وزارت ته راځي هغه باید تاسو تشویق کړي یا دې ته باید مجبوره کړي سي هغه په نوي سیستمونو باندې کار وکړي دغه هغه طرحې سي د ولس په ګټه دي باید اقتصاد کې بدلون راولي هغه باید ورته مخته کړي او په هغو باندې کار وکړي بیا هم زه په اخیر کې له جناب وزیر صاحب او له ټولو راغلو میلمنو نه منندوی یم چې د دې خوار ځورېدلي ولس پوښتنه یې وکړله راغلل او زموږ ږغ یې واورېدو ډېره مننه کوم او زه بیا هم تکراروم چې د زراعتي ځمکو د مدیریت لپاره د یو منظم سیستم جوړ سي چې تر څو وکړی سو له دې بحران نه ځینې ووځو ډېره مننه کورم آباد ښه راغلاست ما از ولسوالۍ خلیزال که انشالله همه حاضرین مجلس دیده و نیده باشم میبینن که یک ولسوالی هست بسیار دوردست و بسیار زحمت کشیده و بسیار رنج دیده اگر هر کس ببینه گریهش میایه هر کس بره ببینه صد سال دو صد سال فیشه در نظر خود در فکر خود تصور میکنه ولی صد سال دو سال این قسم خرابی باشه ما چی بویم که خرابی شو علت عوامل شو همه کس به هر ملت افغان و بحر التي قشور مردم دي معلومه هو اذا استاد امروز که ما دي تالر جمع شدیم به خاطر زراعت و مالداری و اراضی مشوره و گفتشنی داریم درباره انمی کمی هم صحبت شوان که اولسوالی ما که حاجی صاحب محترم درباره کودی که ما بی یا حاجی صاحب محترم درباره برد مثلا تخمی بجری و یا غیر غیر ذلك و بخاطر یعنی او آزادی و رفای اقتصاد مردم صحبت کردن زیاد تشکر واقعا ما تمجید و یعنی تایید میکنم ولیکن اولسوالی ما فیصد و فیصد و هر چیز یک حیاتی چیز دارد یک منطقه حیاتی همه کس آب هستند منطقه ما 100% آبی اما دو دریا یک دریای آلچون و یک دریای باغلان هر دویش گد میشه زمینای ما مردمه تقریبا ولسوالی قلیزال 23,000 جریب زمین ما آبی و داریم دو فصله لیکن دو دریا جمع میشه اما آب ما مردم نیست هر سال هم ما مردم سالی گذشته نیم کاره گندم گرفتیم و شالی نشد سبزیجات ما نداریم
با آقای ما کلان خوش شد. چرا که ما از من دریا بامون آبی کلان ما آب بخانه خود برده نمیتانیم. به زمین خود برده نمیتانیم. هزارها هزارها بوجی شاید موسم معلوم ماشن ما دخل ازال میبریم کلش دریا امون میره. یا امیو آبی کلان ما کلان استفاده ایشا مملکت های خارج مملکت های کفری استفاده میکنه. ما امنو آبی پاک خدا که از طرف سالنگ میاد از طرف کوی پامیر بیا ما او استفاده کردن میتانیم. اولا برای ما اتفاقا امو قلیزال ولسوالی قلیزال دو بخش داره. یک بخشش طرفی اوشون دریا غربی دریا، یک بخشش طرفی شرق دریا. غرب دریا قلیزال، شرق دریا اقتیفا. مهمترین قاره دوست نباشد هشت قاره کلان ایره ولسوالی ما تشکیل میده. اما مهمترین قاره که آبیاری مینشان از دریای کندز طرف قلیزال و طرف اقتیفا هستند. خب به هر ترتیب سخن را کوتاه میگیریم. دو نهر با هم دهنهش برابر است، نهنه قلیزال و دهنه اقتیفا. اگر در این مابین دریا یک بند محکم کرده شود که به ملت غریب ما همکاری کرده شود، ما 3000 جریب زمین خود را به طور صحیح خوب آبیاری کرده میتانیم. وگرنه مردم استمیده و مردم اینی میزحمت کشیده ما دا طول سال مردکار و دا طول سال مزحمت و دا طول سال ارمو در بدری و خاک بسیری هستند. دا طول سال امو غربت و در اون مسکینی سفری میکنند. ما از ولی صاحب امیر تقاضا مندیم یا از رئیس صاحب زراعت ما امیر تقاضا مندیم های از شهر راوی کنه بره و ببینه ما چی مشکلات داریم. حالی نهر ما علی که 20000 جریب آبیاری میخورده باشه 2 متر بر نداره، 1 متر چخری و مخی نداره. آب ده کجا بره؟ ما از دهنه دریا فرد مثلا دهنه بگیریم کسی به ما زمین نمیده؟ بویی که ولا زمین نیست. حالا که زمین ملکی هست، حالا که زمین غصبی هست، حالا که زمین اده هست کیتی نیست، لبی دریا هست، هیچ کسی مالکی کرد نمیتانه، لیکن مردم مالکی کرده با ما دهانه گرفتن جای دهانه را نمیتانه. این می ملت مردم یک لگو 20000 نفر در فلسوالی قلیزال نفوس داره. 3000 جریب زمین قبلا هم گفتیم قابل زر هستن. نواشه دمی فلسوالی ها از روی مساحت اینمی ولسوالی که مساحت کلان خاک دیگه ولسوالی نیست، اما لیکن کلش کول است، دشت است، ریگ است، بعد رئیس چیزی دو جور نمیشه. اما جور میشه اگهش آب نداره، کسی با ما کمک نکده، کسی با را هیچ درد ما را تا این روز کسی نشنیده که این روز واریش شما آمدین اینمی سخنهای ما را گوش میکنین. یک جهان تشکر الله فکر توفیق مجید عطا بده که دمی مالو فلمانی تاسو د کوچالو مشکل وایم هغه په توحات چې ټول کندز ټول ولسونه یا د کندز ټول ملتونه یا خصال کوچالو کړی دي په کندز افغانستان په ټول ولایتو کې نه دي کړی. استاد درانه حضور تخه جناب حضور د هله کو شاول د کندز ټول ملتونه او خصال کوچال شاش کور نسته چې په کور کې شهید زخمی بمبار شوی دي. دا په توحات چې دوی کړی دي تاسو دا مهروي چې که تاسو کوم سکرتار دی تاسو کوم بلګری دا باید پیداش کړي دا زموږ خبرې ونیسي. هغه په توحات چې د کندز خلکو کړي دي او هغه شهیدان زخمیان او هغه کورونه بمبار شوي چې د کندز خلکو خصوصاً کوچیانو کړي دي، نور ملتونه هم کړي دي خو زیاته کوچیانو کړي دي، دا باید پیداش کړي ونیسي. دا کوچیانو مشکل باید په نظر کې ونیسي. کندز څله د کندز خودکفا ولایت دی، هم د زراعت د نقطې نظره، هم د مالدارۍ د نقطې نظره څخه خصوصاً په 40 کلو کې هغه چې افغانستان ټول ملتونه متضرره شوي دي، ټول تاوانه شوي، ټول تباه شوي، ټول برباد شوي دي، خصوصاً کوچیان زیات برباد شوي دي. د کوچیان اصلي اداره یې په لاس کې ده. په 40 کلو کې چور چپاول برباد شوي دي، یو د جنګو دراسه برباد شوي دي، یو تعداد وچکالي دراسه برباد شوي دي. خصوصاً کوچیان دا د کندز ولسونه موږ داسې کوچیان نه وو چې لکه د نورو ولایتو ده. د کندز داسې زراعت هم خودکفا وو او مالداري هم خودکفا وو. زموږ دا 40 کاله مخکې لا هم زموږ مالداري د دې ځای څخه کابل ته تلل، چاریان مو د کابل څخه پېښور ته تلل. خودبنۍ انقلاب کې ځپل شوي دي، تباه شوي دي، چور چپاول شوي دي، هېڅ چا هغو ته نظر نه دی کړی. خصوصاً ستاسو د لاره حضور څخه هیله کوو چې دغه د کوچیانو مشکل په نظر کې ونیسئ.
لکه دا وچه تا تا هم دا دیمی از خطابیت سخا دا یواه که پا مخینی پا سید اداره که دا امریکایان و ناسپوش حکومت که وزیر دا زراعت راغله و ما ورتول جناب وزیر صاحب وزارت لکره دی که وزارت زراعت و مالداری و مالدار دا مالداری کریمه گول که دا مالدار ستا ملت نده دا مالدار ستا ملت نده ستا قوم نده تا دا مالدار سره تکلی دی زمور مالچرونه هم د کندز په ولایت کې هم چې موږ د بدخشان د اوړي په موسم کې یا د دوبي په موسم کې زموږ مالچر په بدخشان کې دی اکثره په زراعت تبدیله سوي دي دوهم قدم یې بدخشان کې زورغویان غس کړي دي درېیم قدم یې جهادي قوالي کړي دي د هغه وزیر سره چې نامین وزیر د زراعتو په دایره کې دی ولاړی زه په موټر کې ولاړم او ماته یې وویل چې په بدخشان کې مرکزي حکومت حاکم نه دی چې جناب مولوي صاحب دلته امان دلته ولاړ دی تیر کال مخکې ما ورته وویل چې موږ دا اوسان دوه ځای حلال وو خو اوس په بدخشان کې کوچیان درې ځای حلال کېږي څنګه حلال کېږي یو یې دلته زکات اخیستل کېږي یو یې بدخشان کې بیا زکات اخیستل کېږي بیا مالیه اخیستل کېږي بیا کومک اخیستل کېږي موږ مخورس پنځه ورغلي وو بدخشان والي صاحب ته په امارت کې والي ته درېدلي چې دا زموږ مشکل نه حل کېږي دوی راته وویل نن دی که سبا دی وای ور کندز خو د ولایت خود کې پاس هغه زکات ته څه احتیاج لري هغه کومک ته څه احتیاج لري او موږ په دې غرو درور ډبرو کې څه شي خورو چې څه شي رانه کوي نو موږ د ستاسې درانه حضور څخه هیله کوو چې دا د کوچیانو مشکل په نظر کې ونیسئ موږ د کندز کوچیان د دې د جناب والي صاحب په مشوره باندې جناب مولوي صاحب په مشوره باندې دغه مشکل موږ کابل ته درځو زموږ د څلوېښتو یا سلو کلو اسنادونه په لاس کې لرو هلته هدیره لرو هلته مسجد لرو هلته سل کلن بدخشه څخه پوښتنه کولی شي چې دغه مالچر د چا دی خو زموږ غږ څوک نه اوري زموږ جناب والي صاحب هیله کوو چې تاسې نظر بله خواته ماړوئ جناب والي صاحب تاسو وایم دا کاغذونه بل وخت وګورئ ما تا سره دا خبره شریکه کړې ده جناب وزیر صاحب بیا هم یو ځل مننه کوو چې دا زموږ خبر دی ونی پاسه کې یو متل دی وایي کم بیتی کم نبین دا چې ته راغلی کندز ته ما ته د کابله تلیفون سوی دی ما ته د بغلان تلیفون سوی دی چې وزیر صاحب زراعت درځي کندز ته خو د کوچیانو د سب د شمال په نمایندګي دا مشکل ورسره وس شریک کړه ما ته مخکې دا د مولوي صاحب حاضر دی دوه کاله مخکې وویل چې امارت اسلامي بدخشان مجاهدین تر اوسه د مرکزي حکومت ته تابع نه دي موږ د دې ځای مکتوبونه وړي دي موږ مکتوب ته نظر نه دی کړی موږ ته په سپکه سترګه کتلي دي وای هغه وخت کې وویل که زه د کرزي په وخت کې نیمکلا د کوچیانو وکیل وم وای وکامې کرزی رئیس جمهور است رباني اوس رئیس جمهور رابط ی قوالی رئیس جمهور است زموږ مالچار یې د سلو کلو هدیره ده له سلو کلو مسجد دی د قلم به درڅه څخه پوښتنه کولی شي چې دا مالچار د چا دی درته وایي د پلاني دی زموږ مالچار درته مخکې چې مې وویل چې کندز هم د زراعت د نقطه نظره خود کفا دی هم د مالداري دغه زموږ مالداري دا یوازې زموږ وزګار په چلیږي که چیرې غواړی چې دا اوس هم تاته بیا وایم که چیرې غواړی چې دا مالدار په پښو ودرېږي داسې کور به نه وي چې ترکیې کې مړی نه ایسوئ داسې مړ کور به نه وي چې په ایران کې مړی نه ایسوئ داسې کور به نه وي چې په لارې کې نفر نه نیسوئ که چیرې غواړی چې دا کوچیان په پښو ودرېږي نو کوچیان حمایت وکړي د کوچیانو حمایت څه شی دی مالچرونه هېڅ شی نه غواړي افغانستان ټول ملت باغیرته ملت دی دا نه غواړي چې د ګدایي لاس چاته اوسکي ستا افغانستان خلکو حمایت وکړي لکه چې اوس کندز خلکو د افغانستان خلکو ستا حمایت کړی دی امارت اسلامي د دې ولسونو په نمایندګۍ په پشتوبانۍ باندې انشاءالله په پښو درېدلی بیا هم په پښو درېږي تاسې د کوچیانو حمایت د مالچار باید غصب نه شي او د هر چا مالچار متورکل شي موږ د ظاهر خان په وخت کې په څلوېښتو ملو یو مال ورکوئ خو اوس هم دا زکات باندې بیا کوچیانو متل کوي وایي اوس پر بار نه درنېږو په خپله کته نه درنېږي موږ په زکات نه درنېږو موږ په کومک نه درنېږو خو زموږ مالچارونه دي په لاس راکړي زموږ هغه څړځایونه دي په لاس راکړي زموږ اسنادونه دي باید په نظر کې وکتل شي او زموږ هدیرې ته دي په نظر کې وکتل شي هغه زموږ مسجدونه چې بدخشان کې دي هغه ته په نظر کې وکتل شي ما جناب والي صاحب سره خبره شریکه کړې د کندز په ولایت کې هم مالچار غصب شوی دی غصب کېږي دا اوس یې غصب روان دی خو هیله کوو چې دا زموږ د کندز د شهیدان زخمیان که مامور دی که ډاکټر دی که دیقان دی که چوپال دی ټول د دې امارت ملاتړ دی ملاتړ یې کوي خو بل دا درته اشاره وکړم چې کوچیانو ته کلینیک نشته کوچیانو ته مکتب نشته هغه کلی کې چې سل کورې هلته کلینیک شته خو د کوچیانو دوه زره کوره دي هغه کلینیک نشته د کوچیانو لس زره کوره دي په هغه کې مکتب نشته موږ دا هیله کوو زه شکر باسواده یم ما پوهنتون ویلی دی دیقان نه یم چوپان نه یم ما د هغه رئیس جمهور سره هم جنګ کړی دی د هغه د سیاتامیا د رئیس سره مې هم جنګ کړی دی د والي سره مې هم جنګ کړی دی چې دا کوچیان څه شي ملت نه دي ولې دوی ورته مکتب نه ورکوي ولې دوی ورته کلینیک ورکوي اوس هم د کوچي ښځه د اوس په شا باندې درې ورځې مزل کوي او بچی دام له منځه ځي بچی هم د منځه ځي
خو د ساسي درنه حضور څخه هیله کوو که چیرې تاسو راغلی زموږ مشکل که دا چې تاسو راغلاست دا زموږ غږ مو واورېدی دا یو جهل مننه ده یا زموږ مشکل حلوي یا نه حلوي ستاسو توجه د کندز خلکو ته لکه مخکې چې ما یاده کړه دوه واره خبره نه تکراروم کندز په زور نه تحریک نه ورئ نه امارت نه ورئ د کندز ټول ولسونه مجاهد دي د کندز ټول قومونه مجاهد دي داسې کور نشته چې د کندز په کور کې که ازبک کې که عرب یې که تاجک یې که کوچی چې هغه شهید نه وي ورکړی هغه زخمي نه وي هغه بمبار شوی نه وي د کندز خلک نور ټول افغانستان کې زه ورتوم لکه هر چې کې مدرسې موږ غټ پلانونه موږ غټې جلسې نه شو نیولی د دې امریکایانو بدبخت له لاسه په هر چې کې مدرسه بمبار کړه په چادره کې مدرسه بمبار کړه په ایلاباد کې مدرسه بمبار کړه د کندز کې مدرسه بمبار کړه دا علم طالبان چې دوی ملایان کېدل دوی قاریان کېدل دوی هغه عالمان کېدل پلارونه یې نیکهګونه یې ورونه یې د ارمان درلو زما زوی بمرس هغه بمبار شوه هغه شهیدان شوه هغه تر خاورو لاندې شوه یعنې ټول افغانستان جهاد کړی دي په افغانستان کې کندز زیات کړی زیات فتوحات یې ورکړي زیات زخمیان یې ورکړي زیات شهیدان یې ورکړي هم په تحریک کې او په امارت کې ستاسې د درانه حضور څخه دا هیله کوو چې د کندز شهیدان زخمیان د کونډي رنډي ته په نظر کې ونیسئ هېڅ شی مه ورکوئ دا دروی شرکت ټول فعالیت کوي په ولایت د کندز کې او دا تخمونه تولیدوي د دهقانانو په خاطر د دې وطن په خاطر او د دې ټول وطن د کندز تخمونه تر پکتیا پکتیکا جلال آباد کونړ نورستان سکل غزنی دې ټولو ولایتو ته موږ انتقال کړي دي او دا ټولو ولایتو ته موږ تخمونه لیږلي دي دې ولایتو ته په دا سګنی کال کې چې یفیو خریداری ته وکوله څنګه چې جنگ بانګي جاني په روس کال واخیستل سکل بیا نه اخیستل یفیو واخیستل او یو تعداد غنم اوس په کندز کې دي شرکتو پاتې هم دي چې باقي مانده غنم دی هغه دلته اوس په ګودامو کې دي او دا غنم باید د دو غنمو لپاره یوه لاره د حل باید پیدا شي چې د شرکتو مصارفونه په کړي تاوانونه یې په کړي دي چې دا غنم باید خرڅ شي او هغه یې دیقان ته توضیح کړي چې په بهاري سیستم باندې وکرل شي نو شرکتونه هم بعضې مشکلاتونه لري چې ماشینري ورته په کار ده که بعضې ماسیسي څوکي دا شرکتونه تقویه کړي هغه یې کړي نو دا د شرکتو مسایل ډېر دي وزیر صاحب چې یعنې د دنیا شرکتونه په ډېره جګه پیمانه کار کوي چې د هر چي تخمونه دیقانانو ته تهیه کوي ورته جوړوي یې او چې تر څو دا وطن د تخم له نگانه وړاندې لاړه نشي هیڅ بله لاره نشته ورته چې ماسې هغه تخمونه باید تولید شي او دا شرکتونه تولیدوي شرکتونه باید تقویه شي شرکتو ته باید داسې نه داسې یعنې قرضه ورسره وسي که یې وسه نه کېږي له دوی سره قرضه وسي بېرته د پیسې تتاو شي په دې بابت کې دا شرکتونه له خپلې قرضې نه وړاندې تلی شي خپل دی قانان نمایه کولای شي که مثال یې اوس سږ کال کور ډېر قیمته ده رښتیا هم چا سره پیسې نشته که چیرې قرضه د حکومت په یو هغه کې پیدا شي او یو څوک موږ ته قرضه راکړي موږ یې دی قانانو ته ورکړو د دې دی قانانو مشکل موږ په دې کندز کې زیات دی قانان له دې شرکتو سره وصل دي له دې شرکتو سره هغه سوي دي چې دا دی قانان ټول په دې شرکتو کې دی کندز یعنې زه درته وایم چې ډېر خلک په دې شرکتو کې کار کوي د دې تخمونه کې فائدې لیدلې دي په دې باندې پوسوي دي چې دا تخمونه با کیفیته تخم سته د اصل پورته ولي سته د اصل چې پورته لاړه خود به خود دا غله معلومیږي چې غله زیاته سول دا د شرکتو مشکلاتونه دي بعضي مشکلاتونه دا دي چې مثال ګودامونه نه لري بعضي ماسیه کې پیدا شي چې ګودامونه ورته جوړول د دې شرکتو لپاره پیشنهاد ورته وسی مثال بعضي نور شیان دي کړي دي کوټ کومه سلسله دې شرکتو ته لکه ملار نه کرای انتقالیږي مثال بې ماسول راسي دي شرکتو ته د قانون ته توضیح کو کړه لګ بوج کم سي خیر دغه مثال اوس کوټ څلور زر روپۍ سو یو ځل د فابریکا ارزانه ور کوي ماسول دلته جيږي د دغه کوټ ماسول باید ایست سي دي دیقان په خاطر باندې چې دیقان ډیر متضرر شوی د په دې جنگو واغو کې که یو کم تون کومک له دیقان سره وسی دا به ډیره خوي او بل د دیقانانو هم زه درته وایم چې دا ټول کندز چې ده 95% وزیر صاحب دیقان ده 95% 50% به نور خلک وي دا 95% دیقان ټول زراعت پیشه دي د زراعت په برنامو کې کار کوي له دو سره باید د کور د بعضو دواګانو د بعضو ترکترو داسې یو شیان دو خلکو ته برابر شي او د شرکتو له طریقه
ما همیشه دا ویلی دی چې باید مفتخواره باید منگ نیو چی یو سوک یو شی راکی خیرات او منگ ای اخرا او دا ورک سی منگ تا دی قرض راکو بلسی بیرد دا قرض منگ ورکو تزمین کهو بیرد پی یوز که غنم ورکو یو شی ورکو دی خلق و تا او دا وطن چی ترسو پوری پا دی قرضه بانده اولان دلار نسی بقید دی اسلامی طریقه بانده قرضه ورکو بلسی دی شرکتو تا شرکتو نی ورکی دی قانانو تا دی قانانو نی بیرد را طوله کی او باز شی چې اعلی مفتی ورکه دغه مفتا شیان چنجانی دی وطن په ضرر تمام سو خلک بده مخته کړ خلک بیکاره کړ لدغه شان نامه شبه د منګه خلک خودداری وکي چې یا یو چانه یو څوک خیرات غوړل یو ملک خیرات غوړو یا مثال خبرې له ماتیسې نه غوړو لدغه شینه دغه د منګه خلک به ټول خودداری وکي لدې قرض غیر له فقط من سره قرضه وسی په یو سیستم باندې په دې قرضه باندې چې کار وسو دا دی قانی کبل څوکی دا ټول خپل کار کولای شي چې یو شی په لاس کې دا ملک کار پیدا کیږي دا د خلکو اقتصاد کیږي خل خود به خود مخ په خود کفایی باندې زی د څه نسی کېدلای چې اوس دا کوټه څونه روانې قیمت ته کده د مزار فابریکې اوله دا کوټ 900 روپۍ دلته کړی وو یا په ارزانه کړی وو چې د منګه فابریکې دونه تولید نه کاوه دوی ته خو ټوکې ښکارېدلې اغو خپل دا کار کاو چې اوس فابریکه در باندې فلش کړه کوټه درته څلور زره ک چې دوه کاله دا فائدہ وخوړل د لسو کلو تاوان ټول باسي باید دغه خبرې د خارجان لري د یو سیستم لري چې اغو دوی کوشش کوي چې موږ دغه بازارونه د هر شي صاحب کو لکه دی وریځو چې راشک صاحب کړي دي لکه چې د کوټه صاحب کړه لکه چې د غوړو راشک صاحب کړي دي باید موږ د قانون د شان وکړي چې هغه غوړ تولید کړي دغه شی وکړي مثال ته نه غنم نه غنم دی وکړي شول دی وکړي افتاو پرز دی وکړي کنزل دی وکړي می دی وکړي پخته دی وکړي صایبین دی وکړي دا شان چې دوی وکړل او دا و صایبین ته کوټ کم پکار ده ولې ډیر ښه حاصل لري می چې دی خ بازار لري کوټ کم ورته پکار ده بعد له دې شان له مختلفو شان نه کار واخلو چې موږ هر شی وکړل سی او هغه سی وزیر صاحب فقط دغه یو شی ده چې د دیقان لپاره د قرضې یو تصمیم ورته جوړ کړي او دا قرضه په داسې شکل باندې چې هغه داسې خلکو ته چې پیسې باید ورکې نه سي څوک یې ونه خوري عیف و میل نه سي با اعتباره شرکتونه چې دي هغو ته ورکول سي له هغو نه هغه یې خپلو دیقانانو ته توضیح کړي له خپلو دیقانانو نه بیرته راټولې کړي بیرته هغه مرجع ته وسپاري دا لاره د حال دی وطن ده بل شی نه لرو که مثال اوس که په معدن کار کوي که په یو بل شي کار کوي دا وخت نیسي او دا قرضه چې ده دا ډیر کم وخت ده په کم وخت کې دیقان نه په شپږو میاشتو کې قرضه بیرته راټولېږي د شپږ میاشتو په دوران کې انشاءالله رحمان چې په خزانه کې به دغسې پیسې پیدا کېږي چې شپږ میاشتې کار ته واخلي او شپږ میاشتې بعد یې بیرته راټولې کړي او بیرته یې خزانې ته وسپاري دا خپله یو سیستم ده له دې خیرات خورۍ او له دغه شانو نه به دا د موږ خلک انشاءالله رحمان همیشه چنجانې کوم ښه خاطره نه دي لیدلې او نور هم نه تی ویني او نور جناب وزیر صاحب د ټولو دیقانانو له خوا نه ستړی مسي او خدای چې کندوز ته راغلی د کندوز د قانان ټول ان شاء الله الرحمن فعاله د قانان دي او ملا د همت زه همیشه د قانان ته وایم چې ویتړئ راځئ چې دا وطن خود کفا کړو.